نن په ناروې کې د افغانستان سفارت تړل کیږي او ودانۍ به د دې هیواد کورنیو چارو وزارت ته وسپارل شي. په ناروې کې د افغانستان سفارت د روانې سپټمبر میاشتې په 9 نیټه په یو خبرپاڼه کې ویلي و چې د سپټمبر په 12مه به د ناروې په وسلو ښار کې خپل فعالیتونه ودروي. په استرالیا، کاناډا او یو شمېر اروپایي هیوادونو کې افغان طالبانو د سفارتونو له اعتباره ګډلو وروسته اوس تازه افغان حکومت پریکړه کړې چې په ناروې کې خپل سفارت وتړي. په ناروې هیواد کې میشت افغان کډوال اندېښمن دي چې ګوندې د افغان سفارت په تړلو سره به د دوی د اسنادو په اخیستلو او ځینو نورو برخو کې له ستونزو سره مخ شي. په ورته وخت کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو په شورا کې د افغانستان دایمي استازولۍ سرپرست او د افغانستان د سیاسي او قونسلي استازولیو په نوم شورا غړي نصیر احمد اندیشه ویلي که په ناروې او جرمني کې میشت افغانان په متحد ډول غوښتنه وکړي، کوربه هیوادونه اړ دي چې د اسناد او نورو برخو کې د افغانانو ستونزو ته رسیدګي وکړي. تر دې وړاندې په جرمني کې هم د افغانستان د سفارت د تړلو خبرې روانې وې چې په ورته وخت کې د هیواد په پراخه کچه افغان کډوال هم ډیپورټ کړل. له ملتیا مو نړۍ مننه، شیر او سبسکرایب مو هېر نشي. تر بیا ښې چارې.